بسم الله الرحمن الرحيم. خبري مردود. خبري مردود هر هغه خبر ته ویل کیږي چې هغه رد شوی او د هغې نه موږ استدلال نه کوو. دی به د دوو وجو نه رد شوی، یا به د سقط د وجې نه، یا به د طعن د وجې نه. سقط مطلب چې په سند کې راوي حذف شوی، دا بیا په دوه قسمه دی، سقط جلی او سقط خفي. سقط جلی هر هغه سقط ته ویل کیږي چې په هغې باندې هر څوک پوهیږي، لکه مثال د راوي او د مروي عنه زمانه یو نه، یا زمانه خو ملاقات یې نشوي. د دې بیا څلور صورتونه دي، څلور قسمونه دي: خبري معلق، خبري مرسل، معزل او منقطع. خبري معلق هر هغه خبر ته ویل کیږي چې په هغې کې د کتابو د حدیثو د کتاب یو مصنف د سند د ابتدا نه یو یا د یو نه زیات راویان حذف کړي بالقصد او بالاراده په خپل تصرف سره، دې ته خبري معلق ویل کیږي. د دې څلور صورتونه دي. اولنی صورت دا دی چې ټول راویان حذف کړي، دی ډایرک وایي قال رسول الله صلی الله علیه وسلم. دویم دا دی د سند ټول حذف کړي، صرف صحابي پاتې کړي، لکه دی وایي عن ابي هريره رضی الله تعالی عنه. دریم صورت دا دی چې صحابي او تابعي پاتې کړي، نور ټول حذف کړي، لکه دی وایي عن عبد الله بن عمر عن النبي صلی الله علیه وسلم. څلورم نمبر دی خپل شیخ حذف کړي او شیخ او شیخ ذکر کړي. بیا په دې کې دا خبره ده چې کله شیخ او شیخ ذکر کړو نو اوس که هغه د ده استاذو، نو بیا به کتلی کیږي، که د ده عادت و چې دی په مخه باندې تدلیس کوي، جدا به بیا په تدلیس کې شمارو، او که تدلیس یې نه کوو نو دا به بیا خبرې معلق وي. اوس په دې کې یو اعتراض دی. اعتراض دا دی چې دا خبرې معلق په خبرې مردود کې ولې ذکر کړو؟ نو جواب یې ورته دا ورکړلی چې دا کم راوي چې محذوب دی، د هغه پته نه لګي چې آیا دی ثقه دی، د غیر ثقه دی، عادل دی، ضابط دی، د هغه د حال پته نه لګي. نو ځکه مونږ دا خبرې معلق په خبرې مردود کې شامل کړی دی. اوس که پته ولګېده چې دغه په بل سند سره پته ولګېده، یا د راوي حالات معلوم شو، نو بیا به دا زموږ سره مقبول وي. بیا په دې کې یوه خبره ده چې کله دا راوي وایي جميع من احذفه ثقات، ما چې کوم راویان حذف کړي دي دا ټول ثقه دي، نو دا د تعدیل مبهم خبره ده چې آیا تعدیل مبهم دا زموږ سره مقبول دی او که نه دی مقبول. نو تعدیل مبهم جمهور هغه فرمایي چې تعدیل مبهم د زمو سره چې جميع من احذفه ثقات، ما ټول دا حذف کړي دا ثقه دي، دا تعدیل مبهم خبره ده. تعدیل مبهم معتبر دی که نه دی معتبر؟ مقبول دی نه دی مقبول؟ نو جمهور فرمایي دا زمو سره نه دی مقبول. ابن سیلاسی فرمایي که دا په تعلیقات، یعنی په امام بخاری شریف او مسلم شریف کې د جزم په صیغو سره فقال او پروا سره، دا بیا مقبولي، او که بیا په جزم په صیغو سره نه، او په قیل او په یوا سره نه، په دې کې بیا وایي خبرې دي. دویم نمبر زموږ سره مرسل دی. مرسل هر هغه حدیث ته ویل کیږي چې په هغې کې د سند د اخیر نه د تابعین وروستو صحابي حذف شوی، نو دې ته زموږ سره خبرې مرسل ویل کیږي. بیا د دې مختلف صورتونه دي، او په دې کې دغه اعتراض دی چې دا دې په دې خبرې مرسل په خبرې مردود کې ولې دغه کړی دی، ولې شامل کړی دی؟ نو هغه جواب دی چې حال د راوي هغه زموږ سره پته نه لګي، احتمالات دي پکې، کوم چې حذف شو دی دا به یا صحابي یا به تابعي، که تابعي بیا پته نه لګي ضعیف دی که ثقه دی، که ثقه دی نو بیا احتمال دی چې ده د تابعي نه اغوستی دی او که د صحابي نه اغوستی دی. که د تابعي نه اغوستی نو بیا به احتمال دی چې تابعي ضعیف دی او که ثقه دی، او په تتبو او په استفراز سره دا خبره معلومه شوې ده چې یو صحابي د شپږو، یو تابعي د شپږو، یا د اوو تابعینو نه هغه روایت کړی دی او بیا په اخر کې د نبي علیه السلام نه کړی دی. بیا مرسل د صحابي، مرسل د تابعي چې کله دی ثقه حذف کړي، آیا دا مقبول دی که نه دی مقبول؟ په دې کې څلور مذهبونه دي. جمهور او یو قول د امام احمد رحمت الله علیه، هغه په دې کې به توقف کیږي. امام احمد دویم قول دی، امام مالک او احناف دا وایي چې کله مرسل د تابعي او د ثقه حذف کړی دا مقبول دی. امام شافعي رحمت الله علیه وایي چې دا کله په بل روایت بل سند سره د دې دغه شوی او اعتزاز شوی دا مضبوط شوی او بیا زموږ سره هغه دا به مقبول وي. او په احنافو کې ابوبکر رازي او په موالکو کې ولید باجي دا وایي چې زموږ سره دا بالکل نه دی مقبول. درېیم نمبر خبرې موزل هر هغه حدیث ته ویل کیږي چې د سند د ابتدا نه یا په منځ کې دوه راویان حذف شوي خو پرله پسې. او خبرې منقطع هر هغه حدیث ته ویل کیږي چې په هغې کې یو یا د دوو نه زیات راویان حذف شوي خو پرله پسې نه حذف شوي، دې ته خبرې منقطع ویل کیږي. دویم نمبر د سقط قسم زموږ سره سقط خفي دی. سقط خفي بیا په دوه قسمه دی، مدلس دی او زموږ سره مرسل خفي دی.
خبري مدلس، مدلس په لغت کې د دلس نه وته دی، دلس تیاره او رڼا چې ګډ ول چې سړي ته پته لګي. دغه شانې دا مدلس چې دی دی دا خپل راوي مروانو خلق مل کې پته نه لګي چې روایت نه د چا نه کړی دی. بیا خبري مدلس هر هغه خبر ته ویلی کېږي چې په هغې کې راوي خپل مرویانو حذف کړي، خپل شیخ حذف کړي او د هغه شیخ ذکر کړي. او مشتري خپي چې دی دا مدلس بیا په درې قسمه دی، تدليس الاسناد دي، تدليس الشيوخ، تدليس التسويع. تدليس الاسناد دي بيا مختلف صورتونه كده شي، يو دا يدي خبل شيخ يا شيخ وشيخ حذر كي او اغبل شيخ ذكر كي، او دوام دا دي چي دي دخبل هم عصر نا روايات داوو كي و داغني روايات ناي كره. دا دي حكم دا دي دانا جيز دي. تدليس الشيوخ دي توي چي دي دخبل شيخ نم غير معروف نم يا غير معروف نسبت يا غير معروف صفت ذكر كي، دوی د تدلیس شیوخ ویل کېږي دا جایز دی خو نامناسب دی. او تدلیس تسویع دي ته ویل کېږي چې دی خپل شیخ او مشیخ شیخ هغه نه حذف کوي، خو بل شیخ حذف کي ضعیف په کې دی ګوري او دی وایي زما حد سند عالي شي، نو دا حرام دی. بیا په دې مرسلي خفي، مرسلي خفي دې ته ویل کېږي چې زموږ سره په دې کې انقطاع ظاهر نه وي، په دې باندې هر څوک نه پوهېږي. د دې بیا درې صورتونه دي. اولنۍ صورت یې دا دی، يروى الراوي عن من سمع منه ما لم يسمع منه. راوي دري مروي عنه نهاغ روايات كي يو دري يو حديث أو ردل دي روايات بل كي ويم داري تدي يروي الراوي عن من لقيه دي وسر ملاقات شو دي خدت دي أغا حديث ندي أو ردل أو دريم نبر راوي مروي عنه سر معاصرت ثابت في وملاقات ثابت ني، يعني زمانه يوي وملاقات أغي ثابت ني. نداد مرتبه خفي دریس ورته. بیا په تدلیس او په دې مصرحتي کې فرق څه دی؟ نو فرق دا دی چې په تدلیس کې معاصرت او ملاقات دایي سماع نه، یا سماع دی خو د دویم حدیث راغلی. او دغه چې دا مرسلي خپي په دې کې معاصرت وي خو زموږ سره د ملاقات پکې نه وي. بیا زموږ د مذهب مضبوطولو دپاره مغزرمین چې دي دغه کسان چې د نبي علیه السلام په زمانه کې وو خو د هغه مذبذب دي، دغه سره ملاقات نه دی شوی، نو بالاجماع دته د دوه ته تدلیس وای او مرسلي خفي ورته نه وای. نو په دې کې دا پته لګي چې په تدلیس کې معاصرت او ملاقات دواړه شرط دي او په مرسلي خفي کې داسې نه دي. دویم قسم د خبري مردود هغه زموږ سره تان دی. نو تان دا په دوه قسمه دی، یا په عدالت کې یا په ضبط کې. په عدالت کې دا بیا په پنځه قسمه دی، کذب د وژنې وای، تهمتې، کذب، فسق، جهالت، بدعت. کذب کذب د راوی دی ته ویل کېږي چې هغه راوی چې دی نو په نعوذ بالله په نبي علیه السلام باندې دروغ وایي، نو دی چې دروغ وایي د ده دې روایت ته موضوع ویل کېږي. تهمتې کذب دې ته ویل کېږي چې دی د دروغ نه وایي خو په ده باندې هغه تهمت د دروغو لګېدلی، یعنې دی داسې حدیث روایت کوي چې هغه صرف د ده د په سند سره راغلی، بل چا نه یې روایت کړی او د ده د حدیث د قواعد معروفو خلاف وي. یو دا صورت شو. او دویم دا دی په حدیثو کې دروغ نه وایي خو دی په هم لایف کې هم زندګۍ کې دروغ وایي، نو د دې حدیث ته متروک ویل کېږي. او بل فسق دی، فسق یا بالفعل دی او یا بالقول دی. بالفعل د زنا کوي، شراب څښي، سرقه کوي، او بالقول چې دی هغه دروغ وایي. نو دا په هغې کې په کذب کې خو دا داخل دی، نو دلته جدا ولې ذکر کړو؟ نو موږ وایو دا دغه چې دی په هغې قدح او عیب سوا دی، قدح او عیب پکې سوا دی، نو ځکه دا فسق او فسق د راوی شو، دا یې جدا ذکر راوړو. او دی چې کوم دغه فاسق چې کوم روایت کوي هغې ته منکر ویل کېږي. جهالت د راوی دی دی ته وایي چې دی پته نه لګي ثقه دی، غیر ثقه دی، عادل دی، غیر عادل دی. او بدعت، بدعت یعنی دی په دین کې ځانه جدا نوې خبرې جوړوي. دا بیا په دوه قسمه دی، یو مستلزم د کفر دی، یعنی هغه په دې سره سړی کافرېږي، او بل دی فاسق او فاجر ګرځي. او د ضبط، د ضبط پنځه قسمونه دي. فوشي غلط دی دی، فوشي غلط دی ته وایي چې د ده غلط بیاني، یعنې د ده غلطې بیاني د درستګۍ نه هغه سیوای یا برابري، نو دې ته فوشي غلط وایي. او د ده حدیث چې دی هغه منکر دی. کثرت غفلت دی ته وایي چې لکه دی احتیاط نه کوي، په ده باندې غفلت سیوای، د ده حدیث هم منکر دی. سوء حفظ، سوء حفظ مطلب دا دی ده ته یاد نه وي، نو دا سوء حفظ دا بیا په دوه قسمه دی، لازم دی او طواري دی. او وهم دی ته وایي چې دی د سند متن په هغې کې دی ګډوډ کېږي، مرسل منقطع، هغه دی پکې فرق نه شي کولی، نو د ده دې حدیث ته معلل ویل کېږي.
او چې کلمه له مخالفت د سیقاتو کوي دې بیا شپږ قسمونه دي: مدرج الاسناد، مدرج المتن. مدرج الاسناد څه ته ویل کیږي؟ چې دې سیاق سند بدل جاني کې وجه سي سیقتي مخالفت هو جاي، یعنی د سند د وروستو سیټ بدل شي او د سیقه نه دې مخالفت وکړي. د دې بیا څلور قسمونه دي. اولنی قسم دا دی چې لکه د په مختلف سندونو سره حدیث اوریدلی او د ټول سندونه میلاو کی او یو په یو سند سره روایت کی. دویم نمبر دا دی شیخ د ته روایت کړي په دوه دریو سندونو سره او د په یو سره بیان کی. دریم نمبر دا دی چې د ته حدیث راغلی مختلف سندونو والا او د په یو سند سره بیان کی. او بل دا دی چې مروی عنهو شیخ دی هغه سند وایي او د متن نه مخکې یو خبره وکړي او د ده دا خیال دی چې دا پکې متن دی، دی متن کې